ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول یو سینګار کړی دی او دا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی او دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا رانې انکار کړی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی سوال د مینې څه ده یو رشم مجموعه ده زه یم فکر د عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن هدیله دا کوم دغسې شول دي زما سوال د مینې څه ده بس جانان دی ورمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تېره سږو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کوی کار کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رچېدل دي نه چې دا په مینه نه ده دا په ژوند سره تړلې څه کیسې دي بابېلې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان له یو اثر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي لږ د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل نه مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي د کابل مدینه ده مینه حسن باندې نه ده د بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې نو مینه حسن باندې نه ده د بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې نو فلسفه ده مینه رب سره اسمان کې دغه دوه مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلی وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده دا چې سرې به سر کې وینې دا په مینې شین جنت دی لکه قندیل چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا څه بل څه نه دي د نمرود دور کیسه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت ګم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنګ دی مینه شرنګ دی د خواجه د رباب رنګ دی مینه جوړ د لاس ثبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت په سرې وینې سور کافر ته د هماوړه دنیا نه قدردان پروردګار شي مینه سړي که مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بېنومه محبت ده ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمیه ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس همدا به محبت وي چې د مرګه را پیدا شي